څنګه چې تاسو ته معلومه ده زما رونو د سو ورځو نه بلکې د سو میاشتو نه زموږ په دې بازار کې د متحدہ ټریډ یونین خلاف یو زهرجنه پراپیګنډا روانه ده چې یره د ټریډ یونین مشران چې کوم دي هغه د خلکو نه رشوت اخلي هغه چې کوم دی بارګینینګ کوي دا مشران چې کوم دی نو دوی د خلکو په حق باندې سترګې پټوي او دوی چې کوم دی د دوکاندارانو سره زیاتې کوي ظلم کوي نورونو زه دغه خلک چې کوم خلک دا پراپیګنډه کوي نو تاسو ته رونو علم دی چې دا خلک زمونږ په الیکشن کې مخالف وو او د دې خلکو په مقابله کې مونږ چې کوم دی نو 930 سوټونه یو اغستی او 210 سوټونه زمونږ چې کوم دی ریجکټ شوي دي نو زمونږ 1140 سوټونه چې کوم دی د دې په مقابله کې اغستی او دی 400 اغستی دي 405 یا 400 دي وسرونو دغه خلکو زمنګ د بدنامولو د فاره چې کوم دی نو دا پراپیګنډي کوي نو زه دغه ټولو پراپیګنډو تردید کوم لومبای خبره رونو دا ده چې د ناپرمان امیر صاحب مصطفی تاسو ناپرمان او ته جی څنګه وې ما چې د کومه فیصله مونږ ته حواله کړه بیا پاغي کې مونږ سمنډه وله تاسو ته تفصیل بیانومه نو پاغي کې تبلیغی امیران صاحب چې کوم دی د هغې خبره هم د نه ده منلی ځکه مې ورته ناپرمان امیر صاحب ووي باقي د تبلیغ واله زه ډېر قدر کوم او زموږ مشران دي مونږ ورته ډېر په درنه سترګه ګورو زما رونو څنګه چې مونږ الیکشن وګاټه نو دین مصطفی امیر صاحب او دی جاس په ما پسې ولګېده چې ته مهرباني وکړه زمونږ چې کوم دی دا حق چې کوم دی دا یعقوب جی صاحب دی رجسټری کوي او بای په دې کې به خون خرابه وشي او ته مهرباني وکړه چې کوم دی په دې فیصله کې جرګه وکړه چې دا مسله ختمه شي نو زما رونو زرا پاسې دما او په دې کې مونږ مشران چرمین علی رحمان سلطان زیب نواب جی صاحب مونږ دې سره کیناستو نو دی دا وی چې بای ته ورشه یعقوب جی صاحب پسې او چې دا مونږ سره خبره وکړو تاسو ته دا جرګه چې کوم دی مونږ اختیار درکو مونږ رالو رونو په یعقوب جی صاحب پسې هغه ته مونږ سوال وکړ چې جی صاحب ستاسو دا مسله د 12 کالو نه روانه ده نو ته مهرباني وکړه چې په دې کې مونږ دوی راته وینا کړې ده چې په دې کې مونږ جرګه وکړو نو هغه راته په جواب کې وویل چې وروره زما کیس روان دی او زه چې کوم دی رجسټري مې روانه ده زه چې کوم دی بالکل په دې کې دروغې موغې خبرې نه کومه ما د دې سره څو پیرې دروغې خبره کړې ده دی زمانه چې کوم دی نو د شیرګل د متمم صاحب د شرعي فیصلې نه راتښتېدلی دي دوی دوه پیرې د زوړ یونین فیصله نه ده منلې نو په دې وجه زه فیصله نه کوم بیا دې مونږ مجبور کړ د ته مونږ وایو چې حاجي صاحب ستاسو د بچو مسله ده ستاسو د راتلونکي نسل مسله ده زه سوال کوم چې مهرباني وکړئ او ستاسو ژوند یې چې دا خبره وشي نو هغه بیا مونږ ته وویل چې ټیک ته خبره دې وشي بیا مونږ رالو دوی له واپس چې حاجي صاحب خبره ومنله نو دې دواړو وروڼو ووی درې واړو چې په ده زموږ اعتبار نشته ته مهرباني وکړه په دې کې ضمانت جمع کړه نو دوی ته ما وی څونه ضمانت دی وی د ده نه 500,000 روپۍ د دنه جمع کړه او 500 زمنګ جمع کړه خو بیا رونو په دې خبره وشوه چې 2,500,000 روپۍ دوکان به جمع کو او دا رقم چې چا فیصله ونه منله دا به ناقابل واپسي دا غې چې کوم دی رونو دا د سٹامپ ما سره موجود دی چې کوم کې دی مونږ له اختیار را کړی دی چې په دې اختیار تر به چې کوم دی تاسو چې کوم دی نو فیصله وکړئ چې چا فیصله ونه منله نو وروره دغه ضمانت په ضبطي نوروړه مونږ چې کوم دی دا د دې ګوتې دی او د چې کوم دی نشانونه دي دا د دې هغه د سٹام اختیار دی ورونو مونږ بیا واپس حق حاجي صاحب لرالو چې حاجي صاحب هغې خدا خبره کوي چې بای دی به ضمانت 3,000,000 جمع کوي هغه وی بالکل جمع به کم ضمانت جمع شروعو مونږ په دې کې 15 ورځې پوره د مشرانو منډې ووالې مونږ ټول چې څه ثبوتونه او څه ګواهان وو هغه هر څه مونږ را جمع کړه مونږ دې صاحبزاده صاحب لرالو د ده څه میلاو شو الله دې د ده قدر وکړي دله چې کوم دی مونږ رالو د دوی د بابي جواب
هغه چې کوم دی موږ د ور دننه واورېده هغې موږ ته دا بیان وکړه چې دا زما کې مهر دی او دا چې کوم دی نو ما په یعقوب حاجي باندې خرڅ کړی دی او هغه ما ته پیسې راکړي دي. ما په هیچا دا مهر چې کوم دی چاله نه دی ورکړی. که مصطفی امیر دا خبره کوي یا اعجاز یې کوي یا بل څوک دا خبره کوي نو دا غلط بیانی ده او ما خپل دغه چې کوم دی نو دا په یعقوب حاجي خرڅ کړی دی. نورونو دا ټول شهادتونه چې موږ را جمع کړو، زاهد جان صاحب ناست دی، دا دومره منافق دی چې د زاهد جان صاحب دستخط چې کوم دی وګورئ نن هم په سټامپ باندې د جعلی کړی دی. زاهد جان صاحب دار په موقع موجود ناست دی او بیا په سټامپ کې د لیکل څه کړي چې د نقص ملکیت ذمهوار به زه یم. ده دا لیکلی دی خو مالک نه دی. د نقص ملکیت ذمهوار دا دی، دا زاهد جان صاحب ناست دی، دی د نقص ملکیت ذمهوار نه دی. د دستام وګورئ، سام یې د زاهد جان صاحب د طرفه لیکلی، دستخط یې پرې پخپله کړی دی. او نن چې کوم دی نافرمان امیر صاحب ګرځي او د سخاکوټ د یونین خلاف یو زهریله پراپیګنډه خوری او زمون خلاف چې کوم دی نو دی چې دی نو وروره زمونږ هغه مخالفین راغونډی نن یې چې کوم دی نو د کیبینو خلکو ته یې ویلي کیبینونه یې پرون راوستي وو. وروره د کیبینونو وروڼو، ستاسو زموږ سره څه کار دی؟ ستا خو وروره کیبین دی، ستا خو د سره د ووټ حق نشته. دا خو زما د دوکاندار مسله ده، ستا د ریلوی څه مسله ده؟ تا ریلوی پوه شه او زما دوکاندار او زما مالک پوه شه. ستا د ما سره د دې خبرو څه حق نشته چې ته راځې په ما پسې پریس کانفرنسونه کوې چې بھائی یونین زما خلاف دا وکړه او ستما خلاف. وروره، ستا خلاف موږ څه کړي؟ چې کله په تا پسې چې کوم دی نو سرکاري خلک راغلی دی، مونږ چې دی نو راغلي او ستا سره ولاړي. نو اوس وروره ته مهرباني وکړه، ستا په دې خبرو کې څه کار څه غرض نشته. دغسې وروره نور داسې خلک شته چې هغه په میډیا باندې ډېر غلط بیانونه ورکوي، خو زه هغې ته دا سوال کوم چې مهرباني وکړئ دا خپل غلط بیانونه بند کړئ. زموږ خلاف که د چا سره ثبوتي هغه دې راوړي چې موږ له خپلې پیسې ورکړو. چې کم سړي سره ثبوتي چې د یونین پلاني مشر دونه پیسې اغستې دي یا یې دونه اغستې دي، هغه راشي وروره زه به د هغه مشر سره زما مخ به وله تور کړم په دې بازار کې بیا وګرځوم او هغه به استعفا ورکړي. خو کورونو دا خبره نه وي نو زه دا افسوس کوم چې کم از کم د نن نه پس پکار ده چې دا پراپیګنډه مکمل بنده شي او یو سړی هم دا خبره ونه کړي چې بایی د یونین دا کار وکړو یونین هغه کار وکړو. نو ځکه نن مونږه دې صاحبزاده صاحب ته زه اپیل کوم، دله موږ نن دا دغه ورکه تکلیف ورکه، زه بخښنه غواړم. دا زموږ دپاره ډیره معززه کورنۍ ده، ډیره درنه کورنۍ ده. دوی چې یو پیره خبره وکړي په هغې باندې ولاړي، دا داسې سپک خلک نه دی لکه څنګه چې دا لګیا دي. دا ډیر درانه خلک دی، دا دوکې چاله نه ورکوي چې دوکه باس خلک دی لکه راسنګ چې دا خلک لګیا دي او دا دوکې کوي او دا دروغ وایي. په دې کې رونو د درشتو دوکانونو مسله وه، د درشتو دوکانونو مسله وه. په هغې کې چې کوم دی نو رونو د اوولسو دوکانونو مسله حل شوې ده او باقي دا درې رونه پاتې دي. اوولسو دوکانونو مسله چې کوم ده نو دا حل شوې ده. هغې چې کوم دی خپل دوکانونه د یعقوب حاجي نه قیمتن اغستې دي، باقی صرف او صرف د دې دریو وروڼو مسله پاتې ده چې دا هغه مسلمانان دي چې دې مسلمان ته ما ووی دې دې ناپرمانه دغه ته د امیر صاحب ته د سخاکوټ ناپرمانه امیر صاحب ده ته ما دا خبره وکړه چې ته انصاف وکړه چې تا له موږ دا دوکان په څو والو. دا مشران ناستې دوی مالی په یو لک روپۍ والی. ای زما وروڼو، د یو نیم کروړو روپو دوکان، د یو کروړو دیرش لکو روپو دوکان دی په یو لک روپۍ غواړي. نو دې ته چې کوم دی ته انصاف یې، دې ته د تبلیغ امیر صاحب ناپرمانه مصطفی انصاف یې. ما وله چې کوم دی څلور دوکانونه، څلور لاندې باندې دوکانونه په پنځه لکه روپۍ ورکړي دي، حساب کړي مې وته. که چا ته دا بې انصافي ښکاري، را دې شي مالې د دې ګریوان نه ونیسي، او که د ده دا سټام ټیکي نو دی دې راشي د مالک سره دې میلاو شي چې دی د مالک خبرې واوري چې تا د چا نه په دې باندې دستخط اخیستی دی. نو وروڼو، دا وروڼو هغه دا هغه کسانو سامونه دي چې چا خپلې فیصلې کړي دي. په هغې کې چې کوم دی احسان دی، په هغې کې یار محمد حاجي صاحب دی، په هغې کې چې کوم دی نو مکمل شاه دی، په هغې کې درې نور دوکانداران دي. د ټولو وروڼو خپلې فیصلې کړي دي، واحد دا انصافدار پاتې دي. اوس وروڼو، موږ له دوی نه ضمانت نیولی دی د دوی د وینا مطابق
چې بای هغه ضمانت به نه ضبط کیږي. هغه ضمانت د دوی لس لکه روپۍ یوه تماچا دا تی موږ نیولې ده په دې ضمانت کې، دا ضبط شوی دی، دا به دوی ته قطعی نه میلاویږي. چې دوی دې اسمان ته وخیږي او دې ځمکې ته ځان راوغورځوي نو دا به ورته نه میلاویږي. او چې دوی څه کوي، د دوی لاس آزاد که عدلیې له ځي او که هر چا له ځي، موږ ورسه تیار یو. وای نوم صاحب زاده زاهد جان دی او دا مصطفی او د دوی چې کومه ده مسله روانه ده هغه زمونږ دوکانونه ویه، دا زمونږ جی وراثتي دوکانونه دي، موږ د پلار نیکنه پاتې شوي دي. موږ د دې سخاکوٹ کې په دې بازار کې د پاکستان جوړېدو نه مخکې دلته زمونږ خلکو سره روزګارونه دي، دلته زمونږ پټي دي، دا ټول خلک ګواه دي چې تر اوسه پورې موږ چا سره سره سې دوکا یا صدقه نه ده کړې. د دوی چې تر څو مسله ده جی، دا زمونږ ما سسټر ان لا ده جی، دا د هغوی حق مهر باقاعده دغه شوې دی. دا چې چا لیکلي دي سټام پیپر یې نکاس شوې ده، غالباً دا جرګې والا به هغوی لم تلي وي. د دې نه مخکې چې کومه جرګه شوې وه دوی ما هغلته تلي دي چې کوم ځای کې دا سټام پیپر چا لیکلی دی، چا هغه نکاح نامه لیکلې ده، هر څه په ریکارډ باندې موجود دي. دا د هغوی نکاح مهر او هغوی خامخا زنانه ده، نو سړیو ته به وایي چې یاره دا ځای مونږ خرڅو زمونږ په رضا او دغه سره. دا ځای جی مونږ حق انټر دا الکترانکس والا چې کم دي یعقوب جی صاحب او د هغوی په روڼو باندې دا مونږ خرڅ کړي دي. اوس دې راځي او یو جعلی سټامپ پیپر ښیه په هغې کې زما دستخطم شته چې کم جعلی دستخط دی دا باقاعده په ند راکم جعلی ثابت شوی دی. ند راوالم دا ویل چې دا جعلی دی، جعلی زما دستخط جعلی جعلی کړی دی. او زه اوس هم په دې کیمرې د هغه سره مخامخ دا ویم چې هغه دستخط ما نه دی کړی، دوی جعلی دستخط کړی دی او په هغې په بنیاد باندې دوی اوس دا ټوله کاروایي کوي. بارہ سال د دې خبرې وشوی دی، نه جرګه نه قانون یو سیز، خو بس ته به غاړه سړی ږدي خامخا. جرګه ته راغواړې نو ته جرګې به بیا فیصله منې، عدالت ته ځې ته عدالت فیصله به منې. څه خو به دا خو نه کیږي منمانی چې نه بس هم زما په حق کې بر څه کیږي، خو هغه جیز وي او که ناجیزه وي. خبره دا نه ده جیزه څه خبره ده، ناجیزه څه ده. دې ته به ګوري دا ټول سټامپ پیپر هر څه پراته دي. او دا صرف دا یو کس نه چې څنګه صدر صاحب وي، 33 دوکانات دي، 23 په هغې کې صرف دا دوه درې کسان دي، نور چې څه دي هغه هر څه معاملات صفا دي. خو چې څوک یې یعنې حق خبره چې څوک مني نو هغوی لپاره صفا دي. چې یو سړی منمانی کوي هیڅ نه مني نو هغه سره بیا موږ څه نه شو کولی. زه بیا هم دا وایم د دوی دا چې کوم سټامپ پیپر دوی ښیي، دیکھ چې کوم زما دستخط شو کوي دوی، دا غلط دی. موږ خو سره په قرآن باندې فیصله کوو چې راځه ته په منځ کې قرآن کیږده، امیر صاحب راځه کیږده قرآن، ته ده ووایه چې او دا دستخط هم تا کړی دی، نو زه بیا ومنم. کله چې په صدر صاحب پسې دوی راغله چې بھائی موږ له فیصله وکړه، ما صدر صاحب ته وایي چې دا 12 کالو خبره ده، دا مه کوه. بهرحال صدر صاحب خو هغې ته غاړه کېښوده چې کله موږ پیسه په لنډو بیا ختمه کړو، چې کله زه په موږ فیصلې ته ورسېدو یوه نیمه میاشت پکې وګرځېدو، موږ ته څه پته وه ده چې ده دې ته ګیم جوړ کړی دی، دغله پالیسي کوي چې د رجسټرۍ یعقوب حاجي صاحب رجسټري کوله. نو موږ ته دا پته نه موږ سادهګان خلک وو چې یاره دا رجسټرۍ دا ټایم به ختم شي، بیا به زه دوی ته ویم چې بھائی فیصله مه کوئ. نو چې څنګه د رجسټرۍ ټایم ختم شو، یوه نیمه میاشت موږ په دې فیصله کې وګرځېدو، نو دوی ایک دم راودانګل چې بھائی تاسو خو موږ ته نه د جرګې حل وایې او نه زموږ دا کم ملګري چې درکړي دوی ته حل وایې، او تاسو خو دا خبره چې کم دی زموږ نه پټوئ. ما ورته وویل چې له کروره د جرګې فیصله څوک چا ته ښی نه چې دا موږ به داسې کوو، داسې به چې دا زه تا ته وښیم ته خو یې د سره نه منې. بهرحال دوی وایي چې بھائی زموږ فیصله مه کوئ. ما یې لکه ولې ما موږ چې کېناستو خپل منځ کې پیسه مشوره هم کوله، موږ ویل که دا د رجسټرۍ خبره وه، رجسټرۍ ټایم تیر شو، دی اوس وایي چې ګنې بس دا خبره چې ده د خواسې دغه یمه دا سټامپ مې بوګ سټامپ دی، دغله پالیسي کومه دا سټامپ خو زما بوګ سټامپ دی. موږ چې وګرځېدو ګوتې مو کتلې، لیکلو والا پسې لاړو، ټول تفصیل چارسدې ته لاړو، په لیکلو والا پسې هر څه معلومات هم وکړو، د سټامپ ټوټلي
ٹوٹلی دستان دویم نمبر دے ٹوٹلی یو دستخط پکې صحیح دی هغه موچ بې ماته په پیش کې دستخط ماته پیش کې هغه ست ما دنه ما په دکان نه دی خرڅ کړي دا بجان دستخط چې وی هغه ما په ما دستخط کړي خو ما په پیش کې باندې دستخط کړي ا ټوټلی چې مونږ اندازه واغستا نو مونږ چې و د دغه چې کم دی دا سٹامپ دا دو نمبر دی باقی کړه دی دا بی بولا خبره ضروره ا بی بولا چټکل قرآن خوړو چې زپ یعقوب زکه د ټول لمسولی د دکاندارن ټول مصطفی او مشتاق او ایجاد لمسولی او ټول او دباو بیا چو په سردارګانو پسې په یو شپه په دباو پکې راغلی او دا زغه به ځان به بدمارش جوړ کړو واحد نه موږ دکان نه واغست موږ ته ویل چې رو دا د کورولو خبره نه ده دا د پیسو خبره نه ده دا ستاسو ورولید دا مالک چې دا یعقوب دی مالک چې دا یعقوب دی هغه د بی بولا سره موږ کیناست او بی بولا له موږ شل لک روپۍ به دخلیا 2 لک به دخلیا 50 لک به دخلیا ورکړه وروره دکان دا زائد نو دا غنه موږ وزګار کړه وروره او دا غنه دکانونه واغست او یعقوب جی ته مواله کړه یعقوب جی وروره اوس خو مطلب دا دی چې لکه موږ موږ دوباره جرمانه کو خبرل دا یعقوب جی دی خدای خاطر وکي الله دې دا غي دي چې هغه پیسې له موږ ومنل وروره اوس خبره دا دروره ټول دکاندارانو پیسې له ومنل ټول دکاندارانو د کله په مایل زام لګی چې نواب راته وی چې د ته مال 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 لاک روپۍ راکا نو زب تعالی ستاپ حق پیسې زب لاک روپۍ د پاک پرې د کرو روپو دکان ورکول شمه اته دا دت سوچو کای کنه چې یو لاک روپۍ باندې به خلک د یو نیم کرو دو کرو روپو دکان ورکی رو ټوټلی دروغ وای ټوټلی دروغ وای یو خبره کې حقیقت نشته څنګه چې سٹامپ بوګسته د غشن خبرې بوګستی رو را دو نمبر سٹامپ دی چې دې چرته مړی چرته مړی دا به دو نمبر خيږي ګنې صاحب زاده تاسو ته خبره کارک راشي په قران دی لاس کیدی چې د تما دستخط کړي بس د دې نه پاک خبره نور نشته رو را او خبره د احسان دي دا بعد ضمانت خبر دی پکې دا خبره کې چیر محمد لا او د هر محمد خبره ومنله روره هغه نور پیسې موږ ورکړي و نیم لک روپۍ پاتې وي په 13 جمعه باندې په 13 جمعه باندې علی رحمان ما ترنګ کو چې بې راشه پیسې مې راغستې چې هر محمد لې وسو موږ له روره پیسې وېوړي پیسې مول ورکړي دا هغه روپۍ وروره موږ د 4 روپۍ خورونه ما نه در باندې خدای پاک آرام خورلې کې نه در باندې خدای پاک پر دې روپۍ خورلې کې هغه خپل روپۍ ورکړو خبره منلې دا غو یار محمد او احسان او مکمل هغه خپل روپۍ ورکړي دی وروره نور په دې خبره کې هیڅ هم نشته خو اخري خبره دا ده چې دی وسوي در خپل باندې دا ویلو چې باید دا به قابل واپسی دا پیسې چا خبره نه رامدرې د په هغه ورځ باندې په هغه ورځ باندې دی دغه نه پاسې دغه پیسې نه پاسې او چغې جوړې کړې چا یونین والا پیسې اخیستې یو یونین والا وروره خبره دا ده الله شته مونږ که د ده سره په فیصله کې زیاتی کوي نو مونږ او الله او که دی په مونږ زمونږ بې عزتي برناخه کوي نو الله دې ورته هدایت وکړي خو یو جرګه کړي دی وروڼو اوس هم هر چا ته لار کوله او د پرونه پورې زموږ سره ملګري ناسو د جرګو خبرې په جرګو خلاصېږي بقایا دوی مونږ له د خبرې اختیار راکړو صدر صاحب د لټولو دا تفصیل وکړه زه به په شارټ کاټ لاړ شم د دوی د غونډې خبرې نه چوړ به زه په دې یوه خبره وباسم چې تا چې په کوم شي دعوه کړې ده چې په کوم سٹامپ دي دغه اخیستې د دوکانو او په هغې باندې ته ثابتې که چېرې ستا هغه سٹامپ صحیح نو وروسته به ستا د ټولې خبرې صحیح او که نه ستا د لاول سٹامپ غلطي نو ستا ټولې خبرې غلطي دي که ستا سٹامپ صحیح وو نو تا بیا پکې جرګه څله راټولوله بیا خو ته په خپل ځای برابر سړی وي بقایا ټولو دوکاندارانو ته صدر صاحب سیکرټري صاحب دې ټولو خبرې وکړې خو زه د دوی اهمه غلطي تاسو ته خیمه دوکاندارانو وروڼو د وسه پورې دا درې واڼه وروڼه د وسه پورې نه دي راغلي دوی دا نه دي کتلي چې تاسو موږ له په دې فیصله کې څه لیکلي دا فیصله زه تاسو له ګرنټي درکوم که د دوی پاک کې موږ کومه پې کم از کم دومره حق خو د دوی وو چې راغلی وی چې زموږ نه یو فوټو سټیټ اخیستی وی چې دې مشرانو په فیصله کې څه لیکلي په فیصله کې موږ دا لیکلي دي زه ټول بازار ته کولا وایم که څه فرق پکې یو دوکاندار دی راشي ما ته دې ووایي زما ورور دی د مصطفی په ځای هم دوکاندار راشي چې ما په کوم ځای کې غلطي کړي زما صدر غلطي کړي زما سیکرټري د کابینې چیرمن یم زه به د دوی نه تپوسم وکړم او که د تاوان ډکول وو زه به د دې تاوانم ډکم فیصله خو موږ داسې کړي چې دوی اختیار راکړو سٹامپونه او دا ټول د څلوېښتو لکو روپو د دې ځای پورې خبره راورسېده هر دوکان دوه نیم په دې کې ده دا د 40 لک روپۍ چې جوړې شوې ده د 16 دوکانونو جوړې شوې ملکیت باندې تنازع صرف د 16 د تنازع غونډه د 23 دوکانونو وه خو په دې 23 کې دا ځینې ملګري چې دي که نه نو د ملګري لږ په سسپینس کې واچېده چې زه دا خبر دا ځینې ملګري چې دي دا صرف د بې دخلۍ دعوه کوي او دا ځینې ملګري د ملکیت دعوه کوي په دې کې ځینې ملګري څلور کسان داسې دي چې د هغوی سره سٹامپونه دي چې موږ په دې سٹامپونو سودا کړې ده نو د سٹامپونو پوزیشن تاسو ته ښکاره شو دغه خبرې پرېږدئ بهرحال موږ خپله فیصله داسې لیکلې ده دا د زما مخې ته هم پرته ده چې موږ د دې دواړو فریقیانو چان بین وکړالو د صاحبزاده صاحب سره کېناستو په صحیح طریقه یعقوب اجي خپله سودا کړې ده د صحیح طریقې مطلب څه
چې یو طرف ته د هغوی په سټام باندې یو دستخط صحیح راځي چې هغه هغه سړی انکاری دی او هغه لږ دماغونه نیم شته او نیم نشته دلته به یم چېرته تاسو کو چونکه بیا هم د هغوی دستخط دی نو د دې وجې مونږ صحیح دغه چې دی مالک چې دی دا مونږ دغه تسلیم کړی دی یعقوب حجي او دا مولی تسلیم کړی چې دلته پنځه مالکانان نستي په موجوده هغوی ټول دا تصدیق کوي چې بھائی مونږ په هغوی خرڅ کړی دی بلکې د هغوی دستخط مونږ وکتو په هغوی کې چې کم روغ مالک دی وکیل صاحب دا ناست دی عبید جان خان د ده دستخط بوکس دی نو په دې وجه مونږ ووی چې صحیح مالک چې دی نو دا یعقوب دی خو چونکې په بازار کې رولز دادی چول کې په بازار کې رولز دادی چې کم دکاندار په کم دکان کې ناسي حق داغه دی حق داغه دی چې هغه دکان هغه والی د دې وجې مونږ دوی ته په شل شل لکه روپۍ باندې لاندې باندې دکان حساب کو یا په پنځه لکه روپۍ باندې ورته مونږ لاندې باندې دکان نن تاسو په بازار کې وګرځئ په پنځه لکه روپۍ لاندې باندې دکان چې څوک ماله په دیرش لکه په څلوېښت لکه لاندې باندې دکان والی د ملکیت د سټامو روره مونږ دا خلک چې دی کم چې مونږ کسان تلي د بې دخلۍ پیسې اخیستې دي هغوی د مونږ ست ست لکه روپۍ د بې دخلۍ مقرر کړي چې مونږ رالو له اول سره اجاز په دې جګړه وکړه چې تاسو به دوی له دوه لکه روپۍ ورکړی وې دا خو تاسو شی او دوی ته د ست لکه روپو د دې دا ټول خلک ګوا دی بیا مونږ نور ملګري چې وو هغوی کېناسته چې زموږ په فیصله کې نظر ثانی وکړي هغوی له مونږ د پنځه شو په دې په شل سودا وکړه درې او دوه او یو د شپږ دوکان هم ولا په شل شل په شپږو دوکانو کې پنځه لکه روپۍ پاتې شوې اوس مونږ په دې خبره اریان یو اوس مونږ بیا هم دا وایو چې روړه د مفاهمت لارې کولا وي طریقه دا وه چې مونږ د یعقوب جین هم اختیار و مونږ اوس په څه سسپینس کې مونږ د شوق نه یا د خوراک د لاسه د دوی د پیسې نه دي نیولي چونکې مونږ د دواړو غاړو نه اختیار په دې خبره اخیستی او د یو طرف ته یعقوب جی په یوازې د چالیس لکه روپو اختیار ډک کړی دی هغه سره زمونږ دا اګریمنټ دی چې بھائی که تا زمونږ فیصله ونه منله دا اختیار بستا توی بل طرف ته دوی په شریکه باندې پیسې راټولې کړې دي د دوی سره او دا د دوی په منشا دی د دوی سره زمونږ د اګریمنټ دی چې دا خبره اوس مونږ د پیسو د غرض شوقیان د خوراک نه یو یخنه مونږ یعقوب حجي صاحب ته په دې خبره کې باندې یو چې د یعقوب حجي صاحب په مزاج هم دا فیصله ټیک نه وه خو مونږ پې د دغه شي په ومنه چې د یعقوب حجي سره پنځه واړه مالکانان ولاړ دي نو بیا یعقوب حجي دوی له ولې دوکانونه ورکړي یا د دوی نه ولې خپل دوکانونه په بیه لي ځکه علي چې جرګې له اختیار ورکړی دی نو خوانه مونږ مسلمانان یو انشاءالله چې په مونږ باندې څوک هم اعتماد وکړي مونږ به دغه شان ټیک ټاک فیصلې کوو په دې کې به خیر دی زه داسې د ماحول زموږ اوس هم چا ته کار نه کیږي یو باچاوي په لار روانو چکر یې وو نو سل خرې ولیده چې په یو لاین کې روان دي نو دا خربنه تپوس وکړو چې د خره دې څنګه په لاین کړي وي چې جی دوی له سزا ورکوم وی چې غرق شي ما خو خپل قوم په سزاګانو مړ کړو خلک مې لاین ته وی چې ته یو ورځ ما بچا کا چې زه یو کس له سزا ورکم بس ته وګوري چې هغه بچا کو چې راغې غلا وشوه د مسلمانانو حکومت ته هغه وتی د غلا سو کم دی چې دا دوه لاس پتی پری وی چې دی غل نه دا دوه لاس پری کوي د شان وزیر اعظم आवाज ورکو چې جی دا سړی مې خصوصي سړی دی بس دې بیا دغه چې بیا کاشنی ورکو چې لکه دې غل نه د لاس پرې کوي وزیر اعظم ټینګ نشو په خپل وتی وی چې دا سړی مې خصوصي وی د دې وزیر اعظم نو سره جبه پرې کوي دې غل نه چې دا یو پیسه لی وکړه لاین سید چې دا یو پیسه لی وکړه اوس د تاسو ته وېما ستام د په منشا ټیک دی شنو ټیک نه دی ته د صاحبزاده صاحب خبر وکړه یا خو تاڼه تحصیل دی نو په دولس کال کې ته تاڼه تحصیل نه کوي یا خو جرګه ده په دولس کال کې ته جرګه نه کوي شریعت نه مني او تحصیل تانه نه منی مرکز مشران نه منی متمم صاحب نه منی دل ته وستانه د ټول رورو نو کو تاسو وای چې دوی له دې پرختی را کوزی شي که یو سړی وای چې دوی له دې او کنه نو تاسو د ټول بازار په مخ کې ما پیسې لکه خو دا په 25 لکه روپۍ یا په 40 لکه روپۍ لاندې باندې دکان په بازار کې سلور ښا په اخیره کې مونږ دوی ته وی چې لکه یا 40 لکه روپۍ به دخلی والی او یا 40 لکه روپۍ ورکه چې مالکان شي د دې نه مونږ له بلخه خبره نه راځي نو که اوس دوی پردې د کروڑو روپو دکان په دوه لکه نو دا که بیا مونږ ښه مشران یو که غلط مونږ ښه ټیک ټاک فیصله کړې ده انشاءالله مونږ اوس هم په خپله خبره برقرار یو مونږ بیا هم په خپله خبره برقرار یو زمونږ اوس هم ټولو د بازار دوکاندارانو ته اپیل دی چې زمونږ دا فیصله ده له اول خو دوی دا خو تاسو ټولو ته زه په ګرانټۍ سره ویم لاړ شي دوی ته ووایه که د دوی سره د فیصلې نقلو زه به چې یو سړی په خپله فیصله کې دونه انټرسټ نه وي سره د اختیار را کولو چیره ور گزی دو ګورم چې د مشران او مال سلی کلی او دا غیب او وجود هغه پریس کانفرنس کې یا نو ټیک ته دا هر چا عزت شته هر سړی په عزت خبر کیږي بل خبره دا کو چې دوی خولټه په مونږ الزام لګی چې دونه پیسې والی دونه پیسې والی تاسو د دوی ټولو نه تاسو وکړه طریقه خدا و چې دوی مونږ ته خرچې د پاره ټولو پیسې ډکه کړي یو
یو روپی چاند نه ډاکه کړي بل خبره کو روغه خبره کو چې مون پیسہ وکو او یو سړی وای چې 25 لک روپی نه مالې په 1 لک روپی والا دا جرګمار خو مزګه خوري خیل دی دی کنه په قرآن قسم د پاره یا دې خبرې د پاره مون په خبرو کې ارزه کړي دي خو عملی کار وره مونږ د چا سره نه ده نه دا نه څه مونږ غریبانان یو شکر دی بازار کې زمونږ ټولو خلکو ته زمونږ حیثیت معلوم دی ان شاء الله زه ار تکون ګورم زه په سکوټر راځم زه په سیکل راځم زه په پردي سو خو زه د چا پیسو میسو ته خانه لاس نه نیسم خیال دی کنه نه د چا سره دا خبرې کوم بقایا پراپیګنډې نه دي په کار نه غلطی خبرې په کار دي مونږ چې څه کړي دي مونږ وسم ماخام دی مونږ نه چاته قرآن خورو نه چاته قسم خورو کله چا سره ټول ثبوتي روره را میدان ته دي شي او دغه فیصله ده په دې میډیا خلکو ته وښایي چې په کوم ځای کې دوکاندار د بازار څلور زرو دوکانداران دي کنه چې څلورو زرو دوکاندارانو کې مصطفی جی ته نه اجازه بای ته نه چې په دوی څلورو زرو دوکاندارانو کې په کوم ځای کې په دې فیصله کې غلطي وه او هغه بي زه پوهه کړم او هغه ته ما ونه ایسته نو بیا به هم زه د دې ټول بازار جرمدار یم. باچا جی سپورټ سینټر سخاکوٹ چرته چې تاسو ته ملاویږي بیټ بال ریکټس ٹراؤزری شٹونا ٹرافیانی او شلڈونا او خغه هم په هول سیل ریټ د سخاکوٹ درگه او خوشا لوبغاړو د پاره د سپورت سامان با اعتماد سینټر باچاجی سپورتس اینڈ سکول یونیفارم سینټر صاحبزاده مارکیټ سخاکوٹ بازار موبایل نمبر 03-45-930-1928 03-44-11-23-468